رنگنا تی توی کاغذی بوٹه دا شنه شنه گلانی کری دی رنگا دیر مزی دا پس مکا تیرا دوڑی دیگه دی خدا دغه په وجه به نه ښکاري یو دغه دی کلیر نه ښکاري دا ټول ښه مزیدار هدیکو کې دا شی نه ډېره مزه کوي او سهار کې ډېر مزیدار خسته ماحول ورکوي.